هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. سورة سبأ دا مكي سورة او بديك سلور بنزوس ايتون دي او شبقرو كوغاني دي دوغت موضوعان دي. اولنی د پیغمبر په دې پیغمبري باندې شکر وېسته، په خپل پیغمبر لم په کار چې شکر ادا کی، او دې امتیانو لم په کار ده چې شکر وباسي چې الله دوی ته پیغمبر را لېږلې. دوی مګټه موضوع په دې کې هغه رد شرک تفصیلی اگر رد روان دے انشاءاللہ دی صورت باخر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی له ما فی السماوات وما فی الارض طول صفتنا دا کمال خاص اللہ لردی یا طول صفتنا دا الوہیت خاص اللہ لردی اگر ذات چی داغه په اختیار کې دی، هغه څه چې په اسمانونو او هغه څه چې په ځمکه کې دی، وله الحمد فی الاخره او خاص هغه لره صفتونه د کمال دی په اخرت کې، وهو الحکیم الخبیر او هغه حکمت واله دی خبردار دی. سورت شروع الله د حمد نه وکړه، نو مطلب څه شو؟ چې تاسو حمدونه ډېر وایي، ترغیب پکې الله راکوي موږ ته. الله سبحانه وتعالى طاقت ته ګوره، يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منا، پوهېږي په هغه څه چې ننوځي په ځمکه کې او په هغه څه چې راوځي د هغې نه، وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، او هغه چې راکوزېږي د اسمان نه او هغه څه چې خېږي په اسمان کې، وهو الرحيم الغفور او رحم كونك بخان كونك. وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة او يا كسان كافران دي نبرازي من تقيامات وكي مشركين وبدأ خبر كولا لا جواب كي جيت بغمبرة ورتنا خبر خوازيها بيانك جنا قيامت برازي او اغلى الله براولي جاغا غیب بنی عالم دے. قل تور توایا بلا ولنا وربی لتاتینکم، قسم دے برب زما خام خاب رازی قیامت تاسوتا، عالم الغیب عالم دے اللہ پپٹو خبرو، لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض، نپٹیگی داغنا پاندازی دزری پاسمانونو نبزمککی، ولا اصغر من ذالک و نولکی ددینا، ولا اکبر و نلوی الا فی کتاب مبین، مگر پا کتاب خکارکی دی. اللہ وی زر زمان نپٹنیش پٹھے دے نپاسمانونو کی نبزمککی، نبیچ را کم خلق پٹ گناونا کی دلوی سے خیال لوی دوی دلہ نپٹے دیش چې په دې موبایل کې فحاشي ګوري، او د ځکه په تورو تیرو کې شو ځان نشي او بیا د ګناهونه کې دوی څه مطلب دي؟ الله ایمان خو زره نشي پټې دی نه په اسمانونو کې نه په ځمکه کې. د قیامت ولې راځي؟ ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات، د دې لپاره چې بدله ورکړي هغه کسانو ته چې ایمان یې راوړی دی او عملونه کړي دي نیک، أولئك لهم مغفرة ورزق كريم، دا كسان لدوه دا بار بخان دا ورزق زت من دي. والذين سعوا في آياتنا معاجزين، او كسان چه کوشش كي بايتون و زمن كي چه عجز كون كي، يعني عجز كون كي دي منگ لرا بخبل گمان كي، دا ويدا گمان دي چه منگ بالله عجز كون او کوشش الله زم پیتونو کی مطلب، یعنی دخل کو بزونو کی شبهات ور چي او کوشش کی چې الله دایتونو سو کو نه مني دغه په خلاف لګي،
أولئك لهم عذاب من رجز أليم. دلك ساندو إلى العذاب دي دبد عذاب ندرناك. ويرى الذين أوتوا العلم أو بويقي أغيك سانتي والكريشيدي والتعلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق. چه ده كتاب چه نازل شوه ده تا تا ده طرف ده ربستانه اغا حق ده. ويهدي إلى صراط العزيز الحميد أو هدايت كيلاري ده إذا تمن نستعيل شوه ذات. كم قسمت چه علم ورکره شوه ده؟ ديك مطلب ده شو يوم مطلب ده شو چه علم ورکره شوه ده أهل كتاب وعلماء چې کوم پر رسول سم باندې ایمان راوړل هغه ته پته و چې دا قرآن څه دی؟ دا حق دی. یا د دې مطلب دا دی چې د قیامت زه د دې لپاره راولم چې د ایمان والو ته پته ولګي چې موږ چې کوم ایمان راوړو او کوم کتاب موږ منلو هغه کتاب څه دی؟ هغه حق دی. مثلث سبحانه وتعالی د مکې د کافرانو مبارکې خبره کوي چې دوی ته دوباره را پاسېده په دویم پیر د دوی د غټه خبره ښکاري ځکه به یو پیغمبر پورې ټوغې کول دا خبرې به کولې. وقال الذين كفروا او یا کسان چې کفر کړی دی هل ندلکم علی رجل ایا ونه ښایو تاسو ته یو سړی خپل منځ کې بلیږي ینبئکم چې خبر درکوي تاسو ته اذا مزقتم كل ممزق چې کله زره زره شي تاسو په پوره زره زره کېدو سره انکم لفی خلق جدید یقینا تاسو به خامخا په نوي پیدایش کیئ. هم لیدلی دی هغه سړی ټوغې به وکړي وایي چې وایي چې تاسو بالکل خاورې شي او ختم شي بیا به وي راپاسئ. افترا علی الله کذبا ای جوړ کړي د په الله باندې دروغ قصدا ام به جن یا بد باندې لیونتوب دی یا بی پیریان دی یا خوی دروغ قصدا جوړ کړي دي او یا بی پیریان دی او جادو پیشوی دی نو دروغ چیرې ده غیر اختیاری وي لیونتوب پی راغلی. بل الذین لا یؤمنون بالآخرة فی العذاب والضلال البعید بلکه هغه کسان چې ایمان نه لري په آخرت باندې په عذاب کې او په ګمراهۍ لري کې دي. افلم یرو الی ما بین ایدیهم وما خلفهم من السماء والارض اين نګوري دوی هغه څه ته چې مخکې د دوی دي او هغه چې وروسته د دوی دي د اسمانو او د ځمکې نه. الله وایي د خلکو له سوچ به کار دی کنه چې دوی د اسمان او د ځمکې په منځ کې بند دي نو که الله به وغواړي عذاب پرې راولي او دوی دا خبره کوي نو کوم ځای ته به تختي. ان شاء نخسف بهم الارض که وغواړو موږ داخل به کړو دوی په ځمکه کې او نسقط عليهم کسفا من السماء یا به راغزار کړو په دوی باندې ټوکړې د اسمان نه. ان فی ذلک لآیة لکل عبد منیب یقینا په دې کې خامخا نښه ده د پاره د هر بنده رجوع کوونکی الله ته. اوس د دې نه بعد داود علیه السلام سلیمان علیه السلام واقعه راوړي د الله قدرت به پکې بیان شي چې څنګه الله هغوی له دا طاقت ورکړو نو اصل طاقت د الله دویم دا چې وګوره دوی څنګه شکر د الله ادا کړی نو تاسو هم شکر ادا کوئ. ولقد آتینا داود منا فضلا او یقینا ورکړو موږ داود علیه السلام ته د خپل طرف نه غورواله. غورواله څه شی دی؟ نبوت دی. یا جبال اوی بی معه والطیر ویلی و منگا ای غرونو تسبیح وای د دسرا او تابع کړي و منگا مارغان وعلنا له الحديد او نرم کړي و منگا داغه د پاره وسپنا ان اعمل سابغات ورتویلو منگا چی جوړه و پورز غری وقدر فی السرد او اندازه کوا په جوړولو د کړو کې وعملو صالحا او عمل کوي نیک
إني بما تعملون بصير يقينا زباغ عملون جتاسي كويلد كيمان ولسليمان الريح أو تامي كري ومن دبار سليمان عليه السلام سلي ودوها شهر ورواحها شهر سهر وقت مازل داغي يوم ياشو وما زجر وقت مازل داغي يوم ياشو دا باغي سهر ما خام دا سفر كو على كده مازل دا سمر وقو دا يوم ياشتو دو مازل با رسلي با يتوراتو وأسلنا له عين القطر أو روان كري ومن داغ دا باراتشين دا تامبي ومن الجن من يعمل بين يدي بإذن ربه أو ده بيريان ناغسوك وشكار ده بيكول داغ بمخي بحكم درب داغا ومن يزغ منهم عن أمرنا أو سوك شي بكوك شو ده دينا ده حكم زمننا نذقو من عذاب السعير وبسكو من غاغت عذاب دور لمبوالنا يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل جوڑا والبدو يغل راسة بغوخت لغا من محاريب عبادت خاني وتماثيل يا نموني دابادي وجفان كالجواب أو خانكنا بشان دحوزنو وقدور الراسيات أو كتوي مزبوط ولاري بزباني اعملوا آل داود شكرا كوي أولاد داود عليه السلام شكر لنا وقليل من عبادي الشكور أو لك دي دبندقان زمانا شكر جزار خلاك هذا الشيطان أنا سليمان عليه السلام ده بار وشدي وشدي بنجليج ولا ولي ده خوراك غط غط لوخي ده تامبينا وده كانينا لوي لوي ديگونا با ولا لوي پچولو بانده ما ميشب راتو فراكونا با بگي بانده جيتا خود سيب ولا باچهي خونا وكن وده هر سبولا ده شيطانا نجولو الله تو شكر ادا كوي فلما قضينا عليه الموت واركل جي فيسلو كرمان باغ بانده ده مرگ دليل لكي بارچا باني مرگ راجي سليمان عليه السلام سم رغطا باچهي ده راغ سرزا الله وی فیصله موږ وکړو چې بده باندې مسر راځي مرګ به راځي نه به ته څه شي دوکه کړی پروت پر دومره غټ بادشاه باندې به دومره زور اور انسان باندې چې مرګ راغی سلیمان علیه السلام ته چې کله خبر ورکړی شو چې ستا مرګ نږدې شوی دی نو هغه د الله سبحانه وتعالی یو دعا وغوښته چې الله زما د مرګ نه پیریان مه خبروه ولیکه دوی خبر شو نو بیا به د بیت المقدس د جوړولو دا کار دا به دوی پرېږدي ده بيت المقدس شاي يقول كلاه سليمان عليه السلام بيريان يعقوب عليه السلام يقول كلاه أول بير أجا يقول كلاه وبيه بدوين بير ده ترميم كلاه نا ويا لا بيريان بما خبره وا بل لا تخلق تبديم بتوه لكي بيريان بغيبه نه پوی هدی لپاره الله دا کار وکړو نو بس هغه په یو امسا باندې تکیه ولګوله امسا ته ولاړو او په دغه ټیم کې به مرګ راغی او دې شیشو په کمره کې وو دومره به د پیریان د دنې هېرېدو چې په چا کې دومره مجال نه و چې دې کمرې ته دننه ورغلی وی سلیمان علیه السلام داسا وتې ډېر وخت پکې تېر شو هغوی لګیا دي کار کې وي سړی ګوري او سړی ګوري او په کار کې لګیا دي نو دا امسا په دې لرګي کې یو چینجی پیدا شو چې لاندې نه د امسا ورو خوړه په دې کې اکدم چې سلیمان علیه السلام راپرېوت و په ځمکه باندې پیریان خبر شو چې وګوره دا خو سړی مړ نو بیا پیریانو دا خبر مشهور کړی چې سلیمان علیه السلام جادوګر و ځکه چې جادو دلاسې موږ تابع کړي وو دا خبر موږ سره تېره شوه په سوره بقره کې وما کفر سلیمان ولكن الشياطين كفروا فلما قضينا عليه الموت وارك لجي فيسلوك لمن باغ باندي دمرق
ما دلهم على موته إلا دابة الأرض نو ونخود دويتم مرق داغا مگر حيوان دزمكي يعني يوچينجي تأكل من ساته خلال يمسا داغا فلما خرنو هلكل جرا بريوتو سليمان عليه السلام تبينت الجن خكارشو بيريان خلقتا اللو كانوا يعلمون الغيب كشرت دوي بوي دي بغيب باني ما لبثوا في العذاب المهين نو وخبنا ويتير كده دوي بعذاب سبكون كي جيم وزدين بعد الله سبحانه وتعالى الشكر خبره كده نو ساق قوم بياني چل الله دي نعمتوننا شكري كده الله سبحانه وتعالى سنتبا كده لقد كان لسبأ في مسكنهم آية يقينا هو ده سبا خاروالو ده پارا يا يقينا هو ده سبا خاروالو ده پارا فكورونو ده غوي كي نخد توحيد الله يدي خبرو كورونو كي بسوچ کرده الله دوی ده دیار لس پیغمبران لگلی دي خواه دیار لس پیغمبران لدي خارت لگلی خدوی ده اللہ نشکریو کرده والله سبحانه وتعالى پا دوی بانی ده وبو کم بند چی و دیم چی و اغیب اللہ سبحانه وتعالى اخلاص کرده دوی غار سیتا با برباد کرده اللہ سوئی جنتان عن یمین و شمال دو باغنو ده خی طرف و ده گس طرفنا كلوا من رزق ربكم خريد رزق درب استاسنا واشكروا له شكرا داك ويداغا بلدة طيبة استاسنا بار خار مزيدار دي ورب غفور ورب خنكي دي مزيد كل خار ونعمتنا ورب سا مهربان رب دي وظالمان وخوف دي سورك لكن فأعرضوا نمخوا لواوي فأرسلنا عليهم سيل العرم بس راوليقو منغا باغوي باندي سيلاب دا بند تلل هشوي بند چه وطلل هشوي لك ديم چه اللي بغرا كولاوكو وبدلناهم بجنتهم جنتهم او ببدل كي وركلي منغا دويتا او ببدل كي وركو منغا دويتا ببدل دا دو باغونو دا دويكي ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل دو نور باغنا چي خاوندان دميو بدخوندو أو غزانو أو سشي دبيرو لغنا بيدق دو باغنا پاتشو چي بايك لگه انتا كي ميوي بي اغم بدخونده او سب بكيو غزان بكيو لگ او معمولي انتا كي بيري بكيوه تسنس کو اللہ داخلک دا اوس او خزرت چی چی کم پا مدینه کی اسیدو راغزی راغری مدینه ایت او غسان قبیله والا پا شام کی غٹ قبیله تر دیجن شام تتلیوی دی عذابون نباد او خزعا دا غٹ قبیله والا دا غزین اتحامی تا ورسید یعنی دا اللہ ناشکری چوکر اللہ والا قوم و غرس والا تسنس کو ذلك جزيناهم بما كفروا دا سزا ورکړه موږ دوی ته په سبب د دې چې کفر کړی ووی وهل نجازي الا الكفور او موږ سزا نه ورکو مگر ډیر ناشکرته وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها او ګرځولې وو موږ په منځ د دوی کې او په منځ د کلو کې چې برکات اچولې وو موږ په هغې کې قرآن ظاهره کلي یو بل ته ښکاره الله سبحانه وتعالی بل نعمت دوی له دا ورکړه د سبا خار والله چې دا کلي الله سبحانه وتعالی ډېر نږدې نږدې کړي وو نږدې چې به د یو کلي نه وتو په بل به ننوتو چې د یو نه به وتو په بل به ننوتو دا نعمت دی که نعمت ته غټ نعمت ته امن دی عافیت ته کم ځای کې ودرېږي کم ځای کې دمکې الله وی موږ پکې کلي یو بل ته ښکاره پیدا کړي وو وقدرنا فيها السير او اندازه کړي وو موږ په هغې کې مزل سیرو فيها ليالي و اياما آمنين ویلي وو موږ
گرزی پدی کی دشبی او دورزی بابن سرا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. فقالوا نوياوي ربنا يا ربا زمنك باعد بين أسفارنا، لروالي راولا بميز ده سفرون زمنك. ملوی داس سفر ده یو کلی نوزه بلده سفر خو آغی چی سڑه پا زنگلات و بخطرناک و کندو تیری گی و پا شڑو میدانونو تیری دو مزاری مان و ظلمو انفسهم او ظلمو کو بزانون اخبلو فجعلناهم احادیث نوگر زوال منگاوی قصید عبرت و مزقناهم کل ممزق او تسنس کرل منگاوی پا پورا تسنس کولو سر ان فی ذالک لآیات لکل صبار شکور یقینا بدی که خامخا نخد دپار دهر دیر صبرناک و دیر شکر کونکی ولقد صدق علیهم ابلیس ظن او یقینا رشتی نکڑے و بدی باند ابلیس گمان خبل فاتبعون روان شباغ بسی إلا فريقا من المؤمنين سوى ديدلنا دمومناننا وما كان له عليهم من سلطان أو نو أغلر بديبان دي سزور إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة مگر منگا مقرر کرے دے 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 بارج کارکو منگا غسوب چیمان لری باخرت ممن هو منها في شك داغ چانا چاغ داغین بشک دے یعنی دا ابلیس اللہ ولی مقرر کرے چی دا مؤمن او دا کافر بگی پتہ ہو لگی ذکر اللہ پر خود دیم دے وربک علا کل شیئن حفیر او ربستا پارشی باندی بازت کون کے دے او دا توحید مسئلہ دا مگوی لوگن چی دا سورت دو موضوع گانی دی کمی کمی دی شکر او شرک مانی رد تسودے کسا وی خیئے کی نہیں شکر ریسی ہوئے خیر قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ اوہیا رو بلیا کسان چی گمان کوتا سبا غیبان دی معبودان سوا دلانا لا یملکون مثقال ذرت فی السماوات ولا فی الارض اختیار نلری باندازد زری باسمانو نون بزمک کی وما لهم فيهما من شرك او نشتي دوي لنا بدي دوانو كي سبرخا وما له منهم من ظهير او نشتي الله لرد دوي نسوك مددگار نبير دوي سر سباتي شو هدي معبودان سر خوي سن بيباتي نشو نيس اختيار شتي نيد الله سر مرست کري دا بدي پیدائش كي نبقى سبرخا شتي ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له أو فايدة نور كي سفارش من إذن الله مگر أغشاتا چه إجازة توركي دا غدا پارا چه الله إجازة توركي نبيا چه دينا شفاعت فايدة وركي حتى إذا فزع قلوبهم تردی چی کل یر لری کڑیشی دا زلونو دا دوینا سوک دی دا ملائک دی یعنی گروہ ملائک سو مگر خلق دی خودوی تو گروہ کر چی دوی دا زلونو یر لری کڑیشی دی کی بید دو خبری یو دا چی پا آخرت کی ملائکو باندی با روح برایش یر برایش سخت یر برایش حتی اذا فزع قلوبهم نبی ابا دوید زلون ریره لرکڑیش قالوا ماذا قال ربكم نوی بدو يسوی ربستاسو اجازت کئی کنا کئی دا شفاعت
قالوا الحق وبيغوي حقوي وهو العلي الكبير وغوشت دير لويزات فلا لو يوالي بك بيان شو دوما خبر هذا چدا حالت په ملائکه باندې الله راځي چې کله الله فیصلو کې په اسمانونو کې نو چې کله الله فیصلو کې په ملائکه باندې سم ير راشي سم روح پر راشي به وری سو وی سو الله غوي الله فیصلو کړو خو حق فیصلو کړی دا دوی مغټ مخلوق د الله نه یری دا انسانان به د الله په مخ کې سي سي قل من يرزقكم من السماوات والارض ويا سوك رزق در كي تاسو تد اسمان وو دزمكنا قل الله هو يلا وإنا وإياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين أو يقينا من جاء تاسو خام خاب هداية يا بكم راهي إخكاركي يا بزكم راهي مو يا با تا دينا ما تلب دي فتلا جي سوچوكا جي تخو بكم راهي كنه كنه مو خدا الله عبادت کو یو الله معبود گنو و تاسو سوچو کی خپل مبارک جی تاسو گمراه نه کین قل تورتو لا تسالون عما اجرمنا تپوس بن کی تاسو نه داغه چې جرم کړی دې منګه ولا نسال عما تعملون او تپوس بن کی ولا نسال عما تعملون او تپوس باندې کیږي زمنګ نه دا عملونو چې تاسو یې کوي تاسو خپل عمل غم کوي او موږ به خپل عمل غم کوو قل يجمع بيننا ربنا ورته وایا جمع بکی موږ لره رب زمنګ ثم يفتح بيننا بالحق بیا به فیصلو کی به من زمنګ کې په حق سره وهو الفتاح العليم او الله خفيس لكون كيف هو دي فكم ورز القيامة برد بالله من قراجة مكين ديك دام دي دعوت يو طريقة دي جتنا مخامك سڑي ويري جي سبروك القيامة رايشي بس پتبوري كي باغ ورز وبيا مشركان دا الله سناشنا خبرك قل أروني الذين ألحقتم به شركاء وآيا او خای ما تا کسان چې یو ذکر تا سود الله سر شریکان او خای کسان چې کم ځکی دي سه طاقت ته دغه سه کړی دي سه نه لیکړي کلا هچری نشی کې دے بل هو الله العزیز الحکیم بلک الله زور ور حکمت والده وما ارسلناك الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا او نیلی گلے منگتا مگر دا ٹولو خلکو دا پارا زیر ورکون کے او یر ورکون کے ولیکن اکثر الناس لا يعلمون مگر دیر دا خلکو نا نبویگی ویقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقین او ویدوی کلبی دا قیامت کی تاسور اشتینی قل تورتوایا لکم میعاد یوم تاسو در وعد دا دیورزی لا تستاخرون عنه ساعة چی نبرستو کی دیشی تاسو داغین یوسات ولا تستقدمونه نبمخی کی دیشی وقال الذين كفروا او يا كسان چی كافران دی لن نؤمن بهذا القرآن اچری ما ان رولو من قبد قرآن ولا بالذي بين يديه او نباغي چی مخد دی ندی یو کتاب من نمن وصلى الله سبحانه وتعالى ده حشر میدان او بیا دغین ورسته چې کوم مواقف ته غو ذکر کوي وګور دي ته مشران او کشران دی وبل سره خبرې کوي ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم او کچرت تالی دلی کله چې ظالمان به درولې شي په نس درب د دوی يرجع بعضهم الى بعض القول وقرزيبا باز د دوی بازو تا جوابونه بور کوي یو بل ته یقول الذين استضعفوا للذين استكبروا
وای باغ کسان چې کمزوري ګڼلې شي وي هغه کسان ته چې لوی کړی ده کشران به مشران ته وای لولا انتم لکنا مؤمنین کچرته تاسو نه وې نو خامخا موږ به مؤمنان وې قال الذين استكبروا للذين استضعفوا وبويا كسان چلوي کړي دا کسانو ته چې کمزوري ګڼلې شي وي نحن صددناكم عن الهدى اي منګ من کړي وې تاسو د هدايتنا بعد اذ جاءكم ورسل الذين چراغله تاسو ته بل كنتم مجرمين بلکه وی تاسو مجرمان موږ به کیسوم لري کړی بلکه تاسو کې بخپل مرزو حق واځه پیغمبران وو حق بینول کېدو تاسو لې موږ بشیرات لې تاسو کوم د سره څه کوشش نه کړی د حق د بینولو د حق د واځه کولو یا د حق د قبلولو څه کوشش هم کړی چیرته او چې موږ معمولی خبرو کړ تاسو بر روان شو قال الذين استضعفوا وبويا كسان جي كمزوري گنل شيري للذين استكبروا هغتا چلوي كړيدا بل مكر الليل والنهار بل كمن كړيو منګ داوود ستا سود شبي او دورزي منګ بو حق سے قبول کړتا سره بو ختي وي سحر بم تا سومګ داوود رکو د شپي بم تا سومګ داوود رکو اذ تامروننا کل چې به حکم کو تاسو مونږ ان نکفر بالله چې کفر کو بالله باندې ونجعل له اندادا او وګرځو غلر شریکان واسر الندامه لما راوا العذاب او پټ به کې دې پخیمانتیا کله چې وویني عذاب خیمانی با پتا کی خوبا کمیز بزرونو کی پتا کیز راک کارا کولو سا فائده نیشتی مشاران دغا دی و کشاران دا دی یو بلتلی گیا دی بدوی که دوی چه تخبل غم راک کارا کی نو چا تای راک کارا کی وجعلنا الاغلال فی اعناق الذین کفرو او بگرز و منگ توقنا بسطونو دا کسانو کی جی کفری کرده هل یجزون الا ما کانو یعملون سزا نه ورکړی کیږي دوی ته مگر دا عملونه چې دوی کوي وما ارسلنا فی قرية من نذیر او نه دی لیکلې موږ په یو کلی کې یره ورکوونکي الا قال مترفوا مگر ویلی دی مالدار خلکو تسلی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې پیغمبر یو ځای تاسو رنه کی مخکې چې ما کلم پیغمبر لګل نه دی عیش پرستو خلکو د غوي سره دښمنی کړی ده الا قال مترفوها مگر وی به مالدارو خلکو دا غي ان بما ارسلتم به كافرون یقینا من باغ سجتا سو پیرا لګل شی وی کفر کون کیو وقالوا ودابي نحن اكثر اموالا واولادا منګه ډیرو مالونو او بچوالیو وما نحن بمعذبین او نیو منگا عذاب را کړی شوی یعنی چې دومره مال زموږ چې دومره بچی الله موږ عذاب را کړی شي قلت ورته وایا ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر یقینا رب زما فرا خیر رزق چال رجی وغاڑی او کمی ولیکن اکثر الناس لا يعلمون مگر دیر دا خلقون نبوی دا خود اللہ کار دے رزق پرا خورو دا مطلب خونه لیجی تاسو اللہ تا نیجدی شو وما اموالکم ولا اولادکم او ندی مالو نستاسو او نبچی استاسو بالتی تقربکم عیدنا زلفا فاغ طریقه چی را نزدی کی تاسو منگ تا بنزدی کس سرا ای بچو دلاسه و دا مال دلاسه تاسو منگ تا را نزدی که دی نشه چرا نزدی کی گا با دی دلاسه الا من آمن و عمل صالحا مگر آغا سوک چی ایمانی را وڑه ده و عملی کرده ده نیک فا اولائی که لهم جزاء و ضعف بما عملو
نو دغه کسان دوی لره بدله دو چنده ده په وجه د عملونو د دوی وهم فی الغرفات آمنون او دوی به په بنګلو کې امن والا والذین یسعون فی آیاتنا معاجزین او کسان چې کوشش کوي په آیاتونو زمن کې مقابله کوونکي اولئک فی العذاب محضرون دا کسان به په عذاب کې حاضر کړی شي قل ته ورته وایه ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عبادی ویقدر له یقینا رب زما پراخی رزق چالره چې وغواړي د بندګانو د هغه نه او کمی هغه لره وما انفقتم من شیء فهو یخلفه او هغه څه چې خرج کوئ تاسو څه شی نو الله به بدله درکوي د هغې د هغې په بدله کې به الله ډېر څه درکوي وهو خیر الرازقی او هغه غوره رزق ورکوونکی دی ويوم يحشرهم جميعا او بكم ورچ راجم بكي دويل رتول ثم يقول للملائكة بيبوي ملائكة سوك بوي الله بملائكة توي او دا خبر با الله ملائكة دينا پارا كي جنا مشرکان وشرمي او دويل عذاب دوي باني خدیرش اهؤلاء اياكم كانوا يعبدون ایت دا کسان خاستاسو عبادتی کوو قالو بوی ملائک سبحانک پاکی دستا دا پارا انت ولینا من دونهم تز منگا واکداری غیر دا دوینا منگا نشرک دویتا خوالا دے و نبدی رازیو منگو صرف ستا بندگی کوو بل کانو یعبدون الجن بلکه دوی به عبادت کوو د پیریانو اصل چې په دې شرک باندې رړولي دا هم د پیریانو شیطانانو رړولي اکثرهم بهم مؤمنون ډېر د دوی نه په هغوی باندې یقین کوونکي وو فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا نو نن ورځ اختیار نه لري باز تاسو بازو لره د نفی او نه د نقصان دا به الله دا خبره وکړي د دې دپاره چې هغه مشرکانو هغه عذاب ښه ډېر شي الله ملائکو ته وینو وګورئ نه دغه دي هغه کوم چې دوی به بندګي کوله نوره نه فایده ورکولی شي نوره نقصان ورکولی شي ونقول للذین ظلموا او به وایو موږ هغه کسانو ته چې ظلم یې کړی دی ذوقوا عذاب النار وسكي عذاب دور التي كنتم بها تكذبون هغه چې وای تاسو چې هغه به مو دروغ جن غنو واذا تتلى عليهم اياتنا بينات او کله چې لوستل کیږي په دوی باندې آیتونا زمن غوازها قالوا ويدي مشرکین ودا خبره کوله ما هذا الا رجل ندی دا مگر سڑے دے یریدو ان یصدکم غواری چی من کی تاسو عما کان یعبدو آباؤکم دا غسن چی عبادتی کو پلاران استاسو وقالو اویدی ما هذا الا افکم مفترا ندی دا مگر دروغ دی جوڑ کرے شوی وقال الذین کفروا للحق لما جاءهم او ویا کسان چې کفر کړی دی په باره د حق هر کله چې ورته راغې ان هذا الا سحر مبين نه دی دا مگر جادو دی ښکاره هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلم